په کندهار کې په نشه روږدې د میرمن له کړاوونو څخه ډک ژوند تیروي او وایي چې که یې درملنه وسي نو غواړي بیرته خپل پخواني ژوند ته ور وګرځي. د شپږو اولادونو د مور له تیرو لسو کالو راهیسې په نشه اخته سوې. هغې د نشې له کبله د خپل ژوند ټولې خوښۍ له لاسه ورکړي او آن اولادونه یې هم اوس ورڅخه بیل سوي او د بې سرنوشتۍ شپې او ورځې تیروي. ملیکا وایي چې په نشه د اخته کېدو لامل یې خاوند و چې په کور کې نشه یي توکي کارول. دا وایي چې په پیل کې له نشه یي توکو څخه کرکه لرل خو د خاوند د نشه یي توکو د زیات استعمال له امله دا هم معتاده سوه. د هغې لویه هیله اوس د نشه یي توکو پرېښول او له بچیانو سره یوځای کېدل دي چې په دې لار کې د مرستې غوښتنه کوي. په کندهار کې د نشه یي توکو د معتادینو شمیر ورځ تر بلې د زیاتېدو په حال کې دی چې د ډیرو په باور د نارینه معتادینو له امله د هغو د کورنیو ډیری ښځې او ماشومان هم اوس په نشه د اخته کېدو له ګواښ سره مخ دي.